الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، لكتاب رياض الصالحين ندرسه بسلسلة كيف إن شاء الله ننيوى نيو موزو شروكو جاغيتا زمان دا معاشري زمان دا قوم دا ملك دا طول مسلمانانو دي زروتي. امام نووي رحمه الله باب يخود بدي عنوان باني باب فضل الجوع وخشونة العيش والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. و باب عنوان داده دا الوجي فزيلت او دا التنسيا فزيلت او دا غشان پلگ دنیا بانی گزارا کول او پلگ خوراک او سخاک او لباس پا جامع بانی گزارا کول او خواہشات پا کنٹرول کے ساتل او شہوات پر خودہ دا اہم موضوع دا آغا اخلاق و مبارک بنن خبری کو چاگر اسلام منتخولی او یو غټ ادب دی، او کله چې دا اخلاق او دا خوی په انسان کې راشي نو زړه مطمئن شي، نفس مطمئن شي، سکون ورته میلاو شي، او د حرامونه به د دندامونه به لري. هغه اخلاق چې هغه د پیغمبرانو اخلاق دی، او هغه خوی چې هغه د پرهیزګارو خلکو خوی دی، د هوښیارانو خلکو خوی دی، او صفت چاغیت قناعت ویل کی. قناعت لن مطلب داری چې سده سری پاغی بانی راجی نسوم را ضرورت تا زمانگ دی خوی تا دی صفت تا او دی تا چه مانگ راجی شو پاغ سبانی چه اللہ سبحانه تعالی تقسیم کردی دی زمانگ دا پار پا دیسی زمانه کی چه خلق پا دنیا پا سیمندی وی پا دیسی وقت کی چه خلق پا شهوات و شبوحاتو کی پراتی او په دیسی زمانه کې چې چا سره ملاویږي نو هغه پر یادونه کوي، او په دیسی وخت کې چې د خلکو رضا او ایمان کمزورې شوی د الله سبحانه وتعالی په تقسیم باندې کوم چې الله کړی او هغه تقدیر چې کوم الله سبحانه وتعالی لیکلی. نو زموږ په دې معاشره کې چې دا حسد او بغض دا دین د دې یو وجه دا ده چې قناعت هغه صفت په موږ کې ورک شوی. ترشن د جنگ جګړې غلاګانې او ډاکې دم د دې د لاسه دي چې د قناعت هغه صفت نشتی په څه چې الله راکړي دي په هغې راځي نه وو. نورم غواړو د هغې لپاره که حرام وکړو که څوک یې مړ کړو که ډاکې واچول او که دروغې وویو که دوکې ورکړو که هر څه ورکړو خو پیسې په کار دي. خېټه ډکول غواړي د دې زمنګ د معاشري غټ مرز د خصوصا او دا ټکی چې شکر د الله دی دا د ډیرو لګو خلکو نه به واوري چې هغوی الله سبحانه وتعالی شکر ادا کوي. چېرته ته پوښتو کې څنګه بس غوټي غوټي ژوند دی، غوټي غوټي ژوند کې د نیم کیلې اغستې خو بیا هم غوټي غوټي ژوند دی، او ښه بچي او ښځه او عزت او دین او هر څه به ورسره وي، بیا به هم دې دا شکوي شکایتونه فریادونه کوي. دم د الله سبحانه وتعالی عذاب دی چې دا سړی به دې کې اخته کړي. دا که کروڑپتی لږ پتی وي خو د ده خوله په دې عادت وي چې دی به دا پریادونه کوي. تکې د قناعت ته صفت دننه نه وي، دته د غریبۍ او د تنګسیا او د لوږې هغه فضیلت نه دی معلوم. او دا یو ناشنا موضوع ده چې امام نووي رحمه الله راوړې ده، او په دې کتاب کې کتاب رياض الصالحین کې امام نووي رحمه الله یو داسې موضوع نه ده پرېښودې چې هغې ترې زموږ ضرورت وي او هغه دې د دې بیان کړي. نو د دې علماو په موږ باندې ډېر احسانات دي، او الله سبحانه وتعالی دې څومره علما چې مړه دي الله یې ټول وبخي، او کوم چې ژوندي دي الله یې د هغوی حفاظت وکړي. څومره احسانات دي د هغوی په موږ باندې چې حتی لوس کوشش یې کړی چې موږ ته هره خبره واضح کړي چې زموږ د ژوند په ښه طریقه شي. نو دا د ژوند اهمه مسله ده، خصوصا په دې سي معاشره کې چې هلته غریبي ډېری
یو نیم معاشره دیسی چې هلته مالدار خلک ډیری، یو نیم قوم دیسی چې کې مالدار خلک ډیری، یو نیم ملک دیسی چې هلته مالداری ډیری. او زموږ د ملکونه بودی کې غریبی ډیره په نسبت د مالداری غریبی ډیره. طالبان خلک و مزدورو بوسی کته زیو برز یو مسافریان یو یو شیو بل شیو چې هغه ټولو ته معلوم دي. دیسی خلکو ته د دې موضوع زیات ضرورت دی چې دا صفت په ځان کې راولي. اگر که دا قناعت دا صرف فقیر دپاره نه دی پکار، د غریب دپاره، بلکې مالدار کې هم دا صفت پکار دی. لکه اوس یو سړی مالدار دی خو مړیږي نه په هغه څه چې یو سړی دي، نو دته هم د دې صفت ضرورت دی. لکه اوس یو سړی دی تاجر دی، دکان یې دی، ښه غټ دکان یې دی، کاروبار یې دی، بیا هم دوکې دړاکې کوي. مطلب دا چې دی په دغه څه باندې لا موړ شوی نه دی کوم چې یو سړی دي، چې دومره مالداری کې د بیا هم دوکې دړکې کوي، پرې دومره مالداری کې د بیا هم دروغ وایي، پرې دومره مالداری کې د بیا هم د خپلو نوکرانو حق نه ادا کوي، پرې دومره مالداری کې د بیا هم ظلمونه کوي، د خلکو مالونه نیسي، د خلکو ځمکې نیسي. دلیل دی په دې باندې چې د قناعت دا صفت دا صرف د غریب لپاره نه پکار، بلکې مالداری کمی ناغلم پکار چې په ځان کې دا صفت پیدا کړي. او کوم سړي کې چې دا صفت نه وي، د الله په تقسیم باندې رضا او په لږه دنیا باندې رضا، او که غریبی ده او که تنګسیا ده، په هر حال کې الله شکر ویسته، نو دی همیشه په یو پریشانۍ کې او همیشه په سوچ او فکر کې، او دا یو عذاب دی چې دی پکې اخته دی او نه مړیږي په هغه خوراک باندې کوم چې ورسره وي، او نه په هغه څښاک باندې دی مړی، او نه هغه جامه دی پټۍ کومه جامه چې رده سره ده، او نه په هغه سورلی باندې خوشحاله دی کوم چې ورسره دی، او نه هغه کور ته راځي دی کوم کور چې ورسره دی. د ځان له عذاب دی سړی کمره دوه کمرې کور دی، نو صحیح ده د چت لاندې دی ناست، خو دی وایي چې نه کپڑے شتي خو دی پې نه پټېږي، هډېرې کپړې دی پې نه پټېږي. دا یو عذاب دی الله سبحانه وتعالی ته مونږ ساتي. او د ادم د بچی دا خېټه د حدیث کې دی، رسول سمو چې ادم د بچی خېټه چې نو دا نه ډکیږي مگر په خاورو باندې، او دا خوله دا صرف په خاورو باندې ډکیږي. کله قبر کې کیږي او خاورو په واچي نو بیا دې سنه وي، بیا غږ نه کوي، بیا مور شي. او دا هغه وخت پورې دی په دې دنیا پسې منډې وي، او په هر ځای کې مال او حلال او حرام ګډوډ کی، او مونږ او دس پرېږدي، خپل رب پرېږدي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرې، هر څه پرې. ذکر رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته دا خبره کړې ده چې دا صفت په ځان کې پیدا کړي. نو حدیث کې څه وایي؟ د عبدالله بن عمر بن العاص رضی الله عنهما حدیث ته په صحیح مسلم کې شته، رسول صلی الله علیه وسلم وایي: قد افلح من اسلم ورزق کفافا وقنعه الله بما آتاه. هغه سړی خوش قسمته دی چې الله سبحانه وتعالی دی راضی کړی دی په هغه څه باندې څه چې الله ورکړي، او الله سبحانه وتعالی د صفت په موږ کې پیدا کړي. بل حدیث کې دا راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې ته غوږ کېدی، امام ترمذی امام ابن ماجه دا حدیث راوړی دی: من اصبح منکم امنا فی سربه معافا فی جسده عنده قوت یومه فکأنما حیزت له الدنیا. یو سړی چې بتاسو کې په داسې حال کې سحر کې چې دی په امن کې، په خپل کور کې په امن کې، او روغ صحت ول الله ورکړي، او د دغه ورځې خوراک وسره وي، نو لکه الله چې له دنیا د تر جمع کړي ټوله په موږ کې دا نعمت ته چا سره نشته. رسول سره وي دنیا یو تر جمع کړي د ټوله، چې یو سړی په امن کې او بدني روح او د دغه ورځې خوراک وسره وي، الله سبحانه وتعالی دته د دنیا را جمع کړی د ټوله. نو موږ سره دا ورځې نه موږ دا سوچ راغلی چې نو سی کړو سی بسکه د کلونو خوراک او مال او جیدات د سره ای، او بیا موږ زه غریب یم. په کوم نعمتونه چې الله ورکړي هغه نه راخکاره کوي. حالانکه رسول په حدیث کې وایي چې الله سبحانه وتعالی دا خوخه ده چې دغه نعمتونو اثر ویني په خپلو بندگانو باندې کمی چې ورکړي. نو دیو پرې دومره نعمتونو کې په شلیدلی پیزار کې او پوندی به چودلی او زړی کپڑی به چولی ګډ وټ تبه چې کا ما سره سوي چې دله مور کړه ته چې خبر جا خمالدار خو بدی عذاب کې اخته شي چې بس دغه پر یادونه کوي.
نبدي موضوع بني إن شاء الله مؤلف رحمه الله حديثنا رودي آياتنا رودي أو در رسول صلى الله عليه وسلم جنب مثالنا رودي چی پر رسول صلى الله عليه وسلم غریبی سنگوا أو تنسیا در رسول صلى الله عليه وسلم پر جنب سنگوا أو بر رسول صلى الله عليه وسلم سنگ صبر کرے صحاب کرام سنگ صبر کرے تاسو به حیران شي او ځان به ته بچا ښکاره شي چې کله ته د هغوی د حالات واورې نو اولی کې یو څو ایتونه راوړي اولنی ایت راوړی دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم فخلف من بعدهم خلف الله سبحانه وتعالی په سورت مریم کې د پیغمبرانو تذکره وکړه بیا وایي چې د دوی نه بعد دیسې خلک رالو چې هغه د دوی په شان نه وو بد صفات باوك يو صفات دارت أضاع الصلاة منزونة زائشو لكن ننسى باقول منزونة خلقنا زائشو واتبعوا الشهوات أو بشهوتون بسيروانشو هذه لبارة آيات راولي واتبعوا الشهوات اللا دي خلقوا بدي بيانك رب دي جي دي بشهوتون بسيروانشو أو دا شهوتون نبوركي دونكي شهوتون اي نو کله چې انسان ځان په دې پوه کړي چې زه به په شهواتو پسې نه ځم نو دی په دې لږه باندې هم ګزاره کوي د ته د ژوند بېده خوشحالي وي خو چې ته هر شهوت پوره کړې او ستا نفس تا ته څه وایي که هغه نافرماني د الله او که هغه د پیغمبر خلاف وي او که هغه هر څه ته پوره کړې نو دا یو بد صفت دی چې الله سبحانه وتعالی دې خلکو بدي بیانې کړې ده فسوف یلقون غیاد وبزي جهنم ته دا دې خلکو آخرنی انجام دی نو په کار دا ده چې د شهوات تر خپل خپل لاندې کوي هله به ته د ژوند صحیح تېرې او هله به ستا په ژوند کې قناعت راځي ځکه چې شهوت یو د خېټې شهوت دی او یو د عورت شهوت دی او د دواړو شهوتونه به تا تبه برباد کړي د خېټې شهوت انسان په حرام مال باندې رالګوي او د عورت شهوت انسان په زنا کې او په لواطت کې او په دې قسمه ګناهونو کې ورځي چې کله ته د دواړو شهوتونه کنټرول کړي خیټې ته مو وایي چې ته کنټرول شه او عورت ته مو وایي چې ته کنټرول شه نو الله سبحانه وتعالی به تا د دې دواړو ګناهونو نه ساتي او دې ته عفت وایي پاکوالی خیټه ساتل د حرامو نه او عورت ساتل د حرامو نه والعیاذ بالله الله سبحانه وتعالی دې موږ د دې صفاتو نه ساتي داسې خلک شتي مسافریانې کوي او بایکې حرام ګټي او ګټي دې ته سوچ نه کوي لکه زه به خپله دې کس ته حیران یم دی وایي زه خپلو بچو لپاره مزدوري کوم بچی مې خوښ دي نو ګوره ظالمه د دې بچو په دې رګونو کې چې کومه وینه چلیږي ته به د حرامو باندې جوړی دا بچی به سبا له څه دیندار یو دی به څه ستا خدمت وکړي یو دی به څه ستا عزت جوړ کړي دا یو اهمه خبره ده اگر که دې موضوع سره تعلق نشته خو منځ کې راله او ما دا مسئله بیان کړې وه په هغه درس کې د بچو تربیت پای کې یو اهم خبره ده چې بچو له به حرام نه ورکې او چې کله دې بچو له حرام ورکول دا حرام په دوی باندې اثر کوي نو د هغې د لاسه دی په ژوند کې نشي کامیابېدی ځکه چې په دې کې اثر د حرامو پروت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې یو سړی دی په سفر باندې وتی دی ګډ وډ دی خړ پړ دی او الله تعالی سونو چت کړی دی یا رب یا رب الله تزاریانی کی بیا م الله دې دعا نه قبلې په سفر دې خړ پړ دې به بد الله تزاری کی بیا ولم دعا نه قبلې ولی رسول سمو خوراک حرام دې اسخا کی حرام دې لباس حرام دې دې حرام دې لاسه دې دعا نه قبلې نو چې دا حرام کله ته د بچو خېټې ته ورواچې او د خزي خېټې ته ورواچې او د مور پلار خېټې ته ورواچې نو لازم التم اثر راخاره کوي ما خبره دی پوری کولی چې یو سړی کې قناعت نه وي نو دی به دې ته نه ګوري چې دې خېټې ته ما څه ور واچول خو مال ډېرول غواړي دنیا ډېرول غواړي بس ته قی سوچ دی نو ځکه د آیت دلته راوړی دی هغې نه بعد بل آیت راوړی دی د قارون په باره کې الله سبحانه وتعالی وایي فخرج علی قومه فی زینته الله وایي قارون راووتو خپل قوم ته مخامخ ښه ډول او سینګار یې کړه ناشنا لباس یې چولو ناشنا هغه سره خو معلوم دومره و چې هغه د خزانو د چابیانې دا به هم د اوښانو ګرځولي نو چې کله هغه راووتو نو بهر دوه قسمه خلک ولاړو یو دنیا پرس چې دا نن سبا ډېر او دویم علما چې کوم د آخرت نه خبر دي نو کله چې د قارون بهر ته راووتو نو د دنیا بچي هم ولاړو او د
آخرت بچی ولاړو. الله سبحانه وتعالى د رضوانو هغه حال را نقل کوي چې په رضوانو باندې قارون څنګه اثر وکړو. اولنی خبره د هغه چا کړې ده چې هغه نه مړېدونکی دی، د قناعت پکې نشته، وږي خلک. الله یغو سوي قال الذين يريدون الحياة الدنيا او يا كسانو چی دنیا غوخته يا ليت لنا مثل ما اوتي قارون ارمان چی من شرم دغه سوی کوم چی قارون سره دی انه لذو حظ عظیم ده دل خوش قسمت انسان دا سو مقام خلات دا غسړي د مال ارمان کی چې الله سبحانه وتعالى به څنګه تبا کړي دی مال دغه شړای د کمزې نه کمزې ته ورسو. نن سبا چې کوم دنیا پرس خلک دي دغه هم دغه طریقه ده، نوې گاډی ولیدو نوې کور ولیدو الله نوې شیشه چا سره ولیدو بس دې دغه ته سترګې راوګیستي دغه په کار ده. نو د دې د لاسره د غم او سوچ او فکر هغه څه شي هغه ډېر شي. او په یو سړي کې قناعت صفت دی، د ده غمونه سوچونه هم کمي. یو سړي سره ډېر مال ولیدو اوس په زړه کې دا رالو چې بهي الله دا په قسمت کې دغه لیکلی موږ په قسمت کې دا لیکلی موږ راځي. یو سړي سره نعمتونه ډېر ولیدو الله ولا ورکړي خو دا چې چا سره قناعت صفت نه وي به دغه سترګې راویستې او د خولې نه اوبه ساسي، یو ته ګوري او بل ته ګوري او په دې عذاب کې مبتلا یې. شپې چې لاړ شي به دغه سوچ کوي پلانې ولې مخکې شو، پلانې ولې پیسې وګټلې، پلانې ولې واده وکړو، پلانې ولې دا چیرې کړو دا چیرې کړو. دویم قسم خلک چې کوم د قارون مخې ته ولاړو هغه هغه و چې آخرت پیژندو او د قناعت ته صفت پکې و. وقال الذين اوتوا العلم او یو هغه کسانو چې علم ورته ورکړی شي د علم فائده ده چې کله انسان سره علم وي نو د آخرت پیژني. سوي ويلكم ثواب الله خير لمن امن وعمل صالحا تباشي وي دا تاسو ګړي وړي وای قارون سره چې سری دې ارمان مکه وي بلکې وګواړي هغه ثواب چې هغه په آخرت کې ملوي او هغه نعمتونه چې هغه په آخرت کې ملوي. نو مسلمان ژوند تیری په دنیا کې د آخرت په انتظار او دا شکر دی چې الله سبحانه وتعالى موږ ته د عقیده نصیب کړی، د دین نصیب کړی. د دې دلاسې زموږ ډېر مشکلات چې دغه حل شوي د آخرت ته انتظار. د آخرت هم ګورې یو نعمت دی ځکه چې په دنیا کې په یو غریب سړي باندې چې مؤمن وي په ده باندې ډېرې سختۍ راشي خو د آخرت ځان ته راځي خوشحاله شي. یو سړي سره ظلم زیاتی وشي او دی د هغې تپوس نه شي کول هغه آخرت راځي نو امید شتي چې په آخرت کې به الله سبحانه وتعالى زما د حق تپوس وکړي. نو د آخرت هم یو نعمت دی. بیا بل آیت راوړی ثم لتسألن یومئذ عن النعیم الله وایي چې د قیامت په ورځ به د دې نعمتونو په باره کې تاسو نه تپوس کوي. د دې لپاره راوړی چې اے مسلمانه هیرس مکه د ډیر والی ورې دا صرف نه چې مال ډیر شو، خزي ډیر شو، بچی ډیر شو، کورونه ډیر شو، د دې هر څه بدره تپوس کی. نو چې تپوس کی چې تپوس کی نبی گزاره کوا د دې جون ته روز ته پته چې سوال زره دی جواب د الله په مخ کې ورکول شي. او ځکه بعض روایتونو کې دي چې راځي چې رسول الله په سفر روانو ملګری وسره نو به ونه رااله او د ملګرو ته وی دی ونی نشات یو یو کس ودریږي او چې سمال وسري هغه حساب وي. هغه اکثر غریبانه نو صحابه کرام کلورا کلوبه کلورا تو عثمان بن عفان رضی الله عنه جلاله مالدار وړي هغه ډیر وخواړه رسول الله صلی الله علیه وسلم اخرت کې هم د غشان حالاتي نمنګ دا سوچ کو چې صرف د مال ډیرې ده بس دغه ته خوشاله وي مال ډیر شو تجارت ډیر شو خدا سوچ نشته چې لچې سډيري کې دې بت پوس کی د کم زینه دي من اين اكتسبه وفيما انفقه د کم زینه دي ګټلې دي په کم زینه کې دي لګولې دې دوه خبرو بت پوس کی نو سره یې سره ډیر والی کی دې چې ژوند تیر او چې گزاره دي رواني او الله ته مخامخ شو سوالونه ډیر نه او په اسانۍ سره ستا کې حساب کتابو شو لاړ شي جنت ته دې چې ژوند تیر ول پکار دي. دا غینه باندې آیت راولې دی سورۃ الاسراء سورۃ بنی اسرائیل کې د دې ناشنا آیت ته دي کې سوچو کوي الله سبحانه وتعالى وایي من کان یرید العاجل عجلنا له فیها ما نشاء لمن نريد
الله وي سوک چی دنیا غواړي او په دنیا پسې منډې وي او ټول غم او سوچ او فکر دنیا سره عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد نو موږ ول ورکو دنیا سره به خوشاله شي څومره ښکلې خبره دنیا پسې منډې وه دنیا ملاوېږي نه الله وي ما نشاء لمن نريد په دنیا پسې چې څومره منډې ووه ملاویږي پرته هغه ما نشاء الله وي څومره چې موږ غواړو لمن نريد د چا دپاره چې غواړو دا هم خبره ته استما ووي په یاد کې سوچ وکئ چې په دنیا پسې چې څومره منډې ووه او ځان مړ که سحر را پاسه او د سره به کې ویده کېږم او چې سخته نه سخته مزدوري هغه کوه او دا بچی به کېم ولګوه او دا ښځې نیم به مزدوري کې ولګوه دا مور پلار دې هم ولګوه میلاویږي برته هغه څومره چې الله لیکلي دی او د چا دپاره چې لیکلي بس بیا ولې نه راضي کېږو موږ په دغه دنیا باندې کومه چې الله موږ لره کړې ده بس واضح شوه دې آیت نه چې دا کومه دنیا چې زموږ سره وسله هم دغه الله زموږ دپاره غوښتلې ده هم په دغه اندازې غوښتلې ده څومره اندازه کې چې ده نو بیا د شکوي شکایتونه فریادونه دا رسې شي دا یو ناشنا آیت ته ځان سره یاد ساتي ښه په دې کې حدیثونه ډېر زیات دي او دا درسونه د یو دوو درېو نه به هم زیات دي ځکه چې مؤلف رحم الله حدیثونه ډېر زیات راوړي اولنی حدیث وعن عائشه رضی الله عنها عائشه رضی الله عنها وی قالت ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم من خبز شعير يومين متتابعين حتى قبض متفق عليه الحديث بصحيح البخاري صحيح مسلم كده عشر نهوي چه ده رسول الله صلى الله عليه وسلم كورني چرت پمړه خيټه باندې دو ورځې پر لپسې د وربش ډوډۍ نه خوړلې د وربش دو ورځې پر لپسې د رسول الله سلام کورنۍ دو ورځې پر لپسې د وربش ډوډۍ چرته نه خوړلې حتی قبی تر دې چې رسول سم پکې دنیا نه بلاړ دې ته سوچ کوي چې دا د غریبۍ او د تنګسیا د ژوند پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې څومره اوچت انسان دی اشرف الناس په خلکو کې عزتمن انسان او په خلکو کې درون انسان او په خلکو کې اوچت انسان او د الله محبوب ترین مخلوق هغه د محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم او دغه په کور کې دوه ورځې پر لپسې چرته د وربشو ډوډۍ رسول الله دیسې نه ده خوړلې ها خوړلې ده خو دیسې نه ده خوړلې چې خېټه په ډکه کړې ده لږه میلاو شوې ده بس هغې خوړلې ګزارې خپله کړې ده دا زموږ امام دی امام اعظم محمد صلی الله علیه وسلم د ده په طریقه ژوند تېرول غواړي تا سره ما ته یو کس داسې وښایي زه تاسو کې داسې څوک شته چې دوه ورځې پر لپسې د غنمو ډوډۍ داسې نه خوړلې چې خېټه بډکه کړي څوک شته داسې یو هفته داسې څوک شته د هفته کې څه کمی راغلی په میاشت کې څه کمی راغلی په کال کې تا ته د ډوډۍ څه کمی راغلی تا چې څه غوښتلي دي په خوراک کې هغه تا ته نه دي میلاو شوي په درېو کالو کې په څلورو کالو کې څه چې ته غواړې چې څنګه پخې او په کومه طریقې خورې هغه تا ته ملاوی نبی اول په دې باندې موږ ناراضی کیو حالانکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حال تقریبا د حدیث ته یا د بل روایت ته وفي روایه ما شبع آل محمد صلی الله علیه وسلم منذ قدم المدینه د رسول الله صلی الله علیه وسلم کورنۍ او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې ته راغلي ندی ماړه شوی من طعام البر ثلاث ليال تباعا حتى قبض په مړه خېټه باندې درې ورځې پر لپسې د غنمو ډوډۍ چې د دوی نه خوړلې درې ورځې پر لپسې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه کورنۍ درې ورځې پر لپسې غنمو ډوډۍ نه خوړلې او انا کې څومره اوچت انسان دی هغه انسان چې دغه بشن انسان د ځمکې به د مخ باندې نه خپله خودی او نه به کیږي او هغه درې ورځې پر لپسې د غنمو ډوډۍ د سینه مومي چې خېټه به ډکه کی بیا دا غسر چې کوم بیبیانې دي سبحان الله د ځمکې په دې مخ باندې اوچتې زنانې راغلې دي نو د هغوی ورسره هم دا حالو په غریبۍ دا ژوند صبر په هر حال کې شکر د رسول الله په خوله باندې به همیشه دا لفظ الحمدلله علی کل حال الله شکر دې په هر حال کې الله حمدونه په هر حال کې الله سناګانې وې ما په هر حال کې وې الله کې حال دې دې تاګه
رسول صلی الله علیه وسلم او چت نعمتونه چې الله موږ له دومره خوراک راکړي دومره نعمتونه راکړي نو موږ پرې دومره خوراکونه کې چې به گزار کوو قصې بکیم کوو داخله او دا بد به وایو بس یاره الله دې رحم وکړي ژوند تنګ شوی دی زمونږ ژوند ته تنګ کړی ځکه چې ته نه راضي کېږي په هغه څه باندې چې الله درکړي که ته پرې راضي وي به ژوند نه تنګېږي بیا به دې شکر وایستې او چې شکر وباسې او راضي شوې بیا ژوند به دې پراخه شوی د هغې نه بعد دا حدیث واوړې ډېر ناشنا حدیث ته وعن عروه عن عائشة رضي الله عنها عروة ده ده عائشة سري ده ده خريري ده اسماء بنت أبي بكر ده غي زويري أو اسماء تدنو ده ده عائشة رضي الله عنها مشرخور ده أبو بكر الصديق رضي الله عنه لور ده او دا خپل خويند نه وي یعنی پلار کې یو دي خو میندې جدا وي دا خوره وی چې مات عائشه رضی الله عنها وی زما دي ترور انها كانت تقول غيبه داوي والله يا ابن اختي بلامي قسمي يا خوريه ان كنا لننظر الى الهلال ثم الهلال ثم الهلال ثلاثه اهله في شهرين وی خوریا په موږ باندې با یو اسبو مې تیر شو نو بل به تیر شو بل به تیر شو درې اسبو مې موږ وته کې تو په دوه میاشتو کې وما اوقد فی ابیات رسول الله صلی الله علیه وسلم نار نار او د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې با د درې اسبو مې به تیر شو خو د رسول الله کور کې به ور نو لګیدای قلت یا خاله به موته چې ترور فما كان يعيشكم استاذ خوراکسو لکه چې دومره وخت تیری استاذ بکور کې ور نه لګین وسخه خوري وی چې الاسودان التمر والماء وبو کجری به مون خوري الا انه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الانصار ها وې د رسول الله صلى الله عليه وسلم گاونډیانو گاونډیان چې هغه د انصار قبیلې سره تعلق ساتو په انصارو کې وكانت لهم منايح على غوشر بكور كي سارويو جاي غاونديانو سر وكانوا يرسلون الى رسول الله صلى الله عليه وسلم من البانها فيسقينا نغوي برسول الله بيرا لي قال رسول الله بده بخفل مشكلو من لبا امراكو متفق عليه الحديث بصحيح البخاري سي مسلم كي سبحان الله دغه چيت انسان دغه د کور حالات چې دغه بکور کې میاشتی تیری شو بکور کی وور نلگی او داسی دا قناعت تا صفت بو عشر دن هاوی چی کلنا کل با رسول سم کور تر آگه سهر باوت ہے یعنی سهر منزل چی بوت بیا با نور آگه لے نجی سوخ بات بر آگه و گیشه بو نوی منگ تبوی جی سم پخکڑی دی کنا سشتی کنا نوی کور کی خوب سنم وی منگوی چی یا رسول اللہ نسنشتی وجه سید زما روجه دیت ده قناعت از صفت وجه سید زما روجه خب خوشحالی باری دا نجی سنگ اولی و منگ تباو برباد شو و منگ دا جون تبا شو و کل مساپری تا خیری کوا و کل غریبی تا کنزلی کوا و کل مور پلار تا کنزلی کوا چی منگ تا جیداد نده پوری خوده و منگ تا مال نده پوری خوده کل خواندی رونه کنزا و کل خزا وها و کل بچی وها تا کوا دا زمان دا خلکو جون ده تا غریبی دلاسه دغه زور بیا د خزی نه وباسي او د بچو نه وباسي د مور پلار نه وباسي دا بس چې ته کور ته رالی حالات ته ولیدو غریبي نه شکر دپاره حال کې او په دې کې د ښځې خو څه کار نشتي که نه کار به کېشتي د ښځې په دې کې څه کار دی د بچو په کې څه کار دی د مور پلار په دې کې څه کار دی دا خو تقسیم د الله سبحانه وتعالی کړی مور پلار په خپل وخت کې به کوشش کړی نه به یې شوی بس خبره ختمه شو یعنی کم پلار او کم مور دا غواړي چې زما بچی دې سوال په سختو کې او زری دنیا نه لاړ شوه دې څه غواړي ته غواړي خپل بچو لپاره ته نه غواړي زه نه غواړم موږ هم کوشش کوو خو چې یو شی زموږ په لاس نه راځي او سبا دا بچی بیا موږ ته کنځلي کوي دا به دوی سړیتوب کار کوي بس الله دې وبخښي زموږ مور پلار غریبانو به کوشش کړي دا و په قسمت بنوا خزي غریبي ته څه ګناه بچو ته څه ګناه رسول سلام بکور ته نو ته ها سشتي نس یا رسول الله سو من سنی په خکړي او سید زما روجه ده
عائشہ نہ ہو وی من بو تو من بو تلی سی وی جی من سنری تیار کڑی اب بکور کی سنو بے داغه د بیبیانم دی سی وی سبحان اللہ چی دا رسول سم بے تنگو نہ چی کور کی سنیشتے او دا او دا نہ یا رسول اللہ من سنری دی بخ کڑی مسابقہ لیش وی زما روجر د دی حدیث نہ دا فائدہ ملاوی گی چی خزل پکار دا چی دا خاون بغریبی بانی صبر کئی عائشہ رضی اللہ عنہ حدیث کی گورے دا خبر ہے دی خپل خوری تا دی شکوی و دی شکایت پر طور نکی چنی زد اللہ نا اولیاد باللہ ناراض ہے ما یا زمان جوان دیسو یا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا ناراض ہے ما نا اغت خپل یو حال بینی چی خوری من دیسی جوان دون تیر کری دمرا صبر ہو پا من کی پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نا پکاری تا سو جان کی دا صفت راو دی نگور پا میاشتو وور نلگی پا کور کی خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو چرتا رسول صلی اللہ علیہ وسلم تنیدی ویلی چرتا اور نلگی او تجو ناسی او دمر خزی دیدی او نمگل خوراک روڑی او نمگل جامع روڑی او نا او تا پتو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سکمیز منگ پا حق کی نکی خود حالات دا غیدی سی دی دیتوی مؤمن خزا او دیتوی وفادار خزا چی دا خاون دا غریبی لحاظ کی او اغا بیدین خزی او دا اللہ دا دین نئی خبر او مور پلاری ولی تربیت سی نئی کرے چی اگر دا خاون دا غریبی لحاظ نکے خاون غریبی لس روپی جیب کے برزیر دی سل واری پی یو جوڑا بانی گزارے کی دا دری ایلی غم خادیانو لی خزور ور کی معمولی غم خادیم کولیش خدا بی خلکو تزان شو کئی چی بی منگم سو کیو منگم سا کولیشو ندیت نگوری چیز ما دی خاون طاقت نیشتی غریب دی مزدوریانی کئی بیمار دی عمر دیر دی یا عمر کم دی ندیت نگوری خو اخبر کم خبر چی دا اغا بلازم پورا کئی نو پکار دا چیز منگ خوین دی زمنگ خزی زمنگ میان دی زمنگ لونه اغوی در رسول سلم دی بیبیام ندا طریقی زدکی چی سنگ با اغوی در رسول سلم پا کور کی گزار کولا او کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغې سره واده د زینب سره چې هغه چا پریښودې وه زید رضی الله عنه پریښودې وه نو دغه یو واده و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې کې پروګرام وکړو ولیمه او اوچته ولیمه دې کې شوې وه د یو پروګرام کې اوچته ولیمه شوې ده او هغه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ګډه حل کړی وه ندی زنانو پزړه کې دا خبري راځي او د رسول سم بيبياني د انسانانو اجر اسمان نه نيره کوشي چې د ملائکو کې دی بل مخلوق دی نو پزړه کې دا خبر راځي چې د سر مال شتي او زموږ حاجتونه مونږ پټ ساتري دي د لاسې چې رسول سره مال نشته چې دی بګي ودونه کوي او وليمي کوي نبي هرې خزي رسول سم تخپل حاجتونه را مخې ته کړو یوی یا رسول اللہ مال دا بلی مال دا بلی مال دا او دا حالات پا منکتورو بانی تیری شوی پا تاسو پا ما پا منکتورو چی کل خزا و بچی را سڑی نسغواری و سڑی سر داغی طاقت نین و بزل بانی سی تیری یا غاغا سڑی تا وقفل معلوم ہے ندید اللہ سر رسول اللہ سلم تنج او بیا دا کور نلاروتو دیدی خپلو بیمیان نخپشو چی دوی مانا آغا سغواری جا غزا ما سرشتینا اللہ سبحانه وتعالی پا دی انسان بانی سنگ مہینو دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مانی حالانکی گوری دی غریبی دا حال لے خوال اللہ بی سمر مہینو دامی و امتحان دی او آغا مقام چا تولی دا آغا اللہ سبحانه وتعالی بی دمر مہین دا ایتون نازل کو یا ایو النبی قل لی ازواجی کن کنتن تردن الحیاة الدنیا و زینتها فتعالین و متع کن و سرح کن سراحا جمیلا اے پیغمبر دا خبری بیانی را جمع کرتا ہوا ہے کہ دنیا پکاری ننم تلاقوما دنیا بدر کمار سو بدر کم زی مزی کوئی وَإِن كُنْتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةِ فَإِنَّ اللَّهَ عَدَّ لِلْمُحْسِنَاتِ مِنْ كُنَّ عَجْرًا عَظِيمًا او کچھتا ساسو اللہ پکاری و پیغمبر پکاری و آخرتم پکاری نبی صبر کوئی پا آخرت کی ساسو لپا دیر سے دی و دلتا بس کوئی دلتا بس صبر کوئی زکی جیدہ جون دی سے دی دلی اچھتا انسان اگر جون پا تنسیا کی دی دلی جون پا غریبائی کی دی رسول سن بی بیانو چلے اتنے ہو رہی بجڑائشو تو یا رسول اللہ زمانگ تب پکار زمانگ اللہ پکار زمانگ آخرت پکار خدا رہے زنانو پر یہ جلو کی دا خبر رہی دا زنانو طبیعت تیری سی خصوصا آغسلی تے تجربہ دیری چلے چا دو خزی دری سلوری چی دے دیوی لسکی ناغوی داوی لاتوی چیز غریبی ما
مجھے دیر ایک اولی شبیہ بے معلوم کی الغرض خبر ما طول پا دی روانا کرے وچے اچھت خز آغا دا مسلمان خز آغا دا پختن خز آغا دا درن خز آغا دا او چی مور پلارو لتربیت کرے آغا خز دا چی آغا دا خاون بغری بی بانی صبر کی چی خاون کم حالات دی باغی کو سر گزارت تیری اللہ سعطا رہی دا صفت زمانگ پا دی زنانو کی زمانگ پا خویندو میاندو کی زمانگ پا لونو کی دا اللہ پیدا کی دا غیر نوال حدیث وعن سعید المقبوری عن ابی حریرت رضی اللہ عنہ ابو حریرت رضی اللہ عنہ پبارکی ویلکی دا سعید ویچ انہو مر بقوم بین ایدیہم شات مصلیہ چی ابو حریرت رضی اللہ عنہ ورس تیرے دو پہ یو قوم بانی تیر شو پہ سخلق ناسو او غوی گڑا یا بیزیس رکڑی وا او رتا کڑی وا فدعو او تیوی راش ابو ریرم سر وقا خورا سر کڑی ملا او رتا کڑی ملا فا ابا ان یا کل ویزدان اخورا ویلی نخوری ویچی خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الدنیا ویچی ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلی دنیا نلالو ولم يشبع من خبز شعير او دا وربوش و بلودو جدا مورشوه لنه رواه البخاري دا حدیث امام بخاري روڑه یعنی زمان پیغمبر دا وربوش و بلودو بانی جدا خیط نده مده شوی نزب زن نن بسنگ زه یو غوخی تناسی مخورم با غورت شوی دا و مذیب کو سبحان اللہ دا رسول سم غریبی و تنگسی اخو واضح شوی دا حدیث نا خود دام واضح شوی جرام الگری بیسی مرم این دی حالانکہ دس اللہ تعالیٰ نے دیوی لیچی دس اپردی کم داغا تابیداری کوئی نا خدا ہوئی اغا محبت چی زمان پیغمبر ندر خوالے لی اغا چی تخیر تنیر دکا کڑی پا دا وربش و بڑوڑی بانی زبان انسان وقت تناسی داغا تابیداری دا دا دید اللہ صلی اللہ سعطا لدغا انسانانو چیت کڑی دیو دیوی لیچی رضی اللہ عنہم و رضو عنہ چی داغا انسانان دی چی دا آواز لگو او دا چگو او چه تابیداری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مضبوط کوئی او دا پریری چه زمان امام او استا امام او زمان مذہب او استا مذہب او زمان گا ملک او استا سو ملک بلکہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با حدیثونو بانی دا غیر مخیر اللہ با کتاب بانی منگولی مضبوطی و لگوئی اللہ سبحانہ وتعالی دیسی تابیداری پا منکم پیدا کی دا غیر بعد حدیث روڑے دے وعن انس رضی اللہ عنہ انس رضی اللہ عنہ وی دا دا رسول سم خادم دے لسکالے دا غصر خزمت کردے نا دیتا دا رسول سم حالات چی سنگ معلوم دی نو دیسی نور صحابہ کرام تنیدی معلوم زکی دے وصر بکور کیمو وی چی لم یأکل النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی خیوان حتی مات رسول صلی اللہ علیہ وسلم چرتا دا مالدار خلقو دا خوراک پشن خوراک ندے کرے نی پٹے بلوانی او دا سی مالدار خلقو زن لطریقی نا نا دیسی خوراک چی تا رسول سم نے کرے مرگ بور رسول سم چی با خوراک کم سادہ ہوندے کہ خوراک بو پس مکہ باوتا ناسو دا دا رسول سلم اگر جونو وما اکل خبزا مرققا حتی مات رسول سم چی تا دیسی دوڑی ندے خلالی چا غم ماتا شوی پا ابوک و بغیبانی خیٹ دیسی دوڑی چی اگر لم دا شوی پس دا شوی اگر دیسی ندر خلدی چی اگر خیط دک کردی حتی ما تر دیج رسول سم مرشو رواه البخاری دا حدیث من بخاری وڑا وفی روای بل روایت کی رازی وَلَا رَأَ شَاتًا سَمِيطًا بِعَيْنِهِ قَدْ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدا پرید خوراک چرت بخپل جون کے اورید کردی شوی گڑ یا بیزے ندر لیلی و زمان دینی متونو تاوو دا دا اغا اوچیت انسان حال او بیا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اغا بندگی و گوری چی سنگ دا اللہ سبحانه بندگی کردی دا عشر دن هاوی وی کلنا کل با رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا شپی دوم رو گد شد دوم رو گد شد جلا خپی بے وچاو دی پو منزکی خپی بے و پرسی دی پی ما تی روزی چی یا رسول اللہ اللہ ستا تیر شیر اتلون کی خطاگای طولی بخلی یعنی دا بندگی دا شکر بندگی دا دا بندگی دا اللہ دا حمد ویلو دا پارا دا دا غی دا شکر دا کولو دا پارا دا او دا دا غی خوراکو دا
داغين بعد دا حديث وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما نعمان بن بشير قال لقد رأيت نبيكم صلى الله عليه وسلم وما استاسوا بيغمبر لي دلو يخبروا مرقروا تليه وما يجد من الدقل ما يملأ به بطنه أو استاسوا لدي بيغمبر سرا ردي كجوري مدمر نوي جل أخبال خيرت بردك كده يعني زري كجوري ردي الدقل آغا كجورو توي جل رديشي زريش در رسول الله سر الدا كجوري مدمر نوي جل أخبال خيرت بردك كده رواه مسلم ده حديث بسي مسلم ده غينا بعد حديث وعن سهل بن سعد رضي الله عنه سهل بن سعد رضي الله عنه ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم النقي من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله ويجي رسول الله صلى الله عليه وسلم ديش روتي ندلي دلي جاغد اغولون پخشوی چاغت چنشوی او میده وړی د دیسی اولو روټی رسول سم چرته نه خوړلی دا اغه کم وخت نه وی دا کم وخت نه چې ته پیغمبري ملو شوی دا مرګ پوري دا څومره وخت دی دیرش کال کې رسول سلام چرته دیسی روټی نه خوړلی چاغه دی دیسی اولون پخشوی او جوړ شوی چاغه وړی دی چنشوی او میده شوی شاورتويجي هل كان لكم في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم مناخل ولتوسروا إلى تشنون كي نوسر رسول الله بزمانه كي دانو تشتاسو بدانا تشنول ويجي ما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم منخلا من حين ابتعثه الله تعالى حتى قبضه الله ورسول الله بخبل استرقوا باني ستا دا تشنون كي ندي لي دلي دا كم وقت نجو دا پیغمبري ملاو شو دا مرقا پوري نبياو تشاوي لسهل رضي الله عنه كيف كنتم تأكلون الشعير غير منخول مداخل دي رقرانة تاسو بيلا وربش سنگ خوڑي وچي لا چنشي ويني سنگ وربش ندابو تاسو سنگ خوڑي ويچي كنا نطحنو من بدا اولكو اول كار من دا بجابو مولكو وننفخو بيابو مولا بوكي وركو فيطير ما طار نجي سبت الوتو وغبتي والوتو وما بقي ثرينا أكم چه باتشو بس آغيت مبواتشو لأغب مواغي قل لغينا مدودي بخولي رواه البخاري ده حديث من بخاري ده وده استاسو پیغمبر محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا آغا كسان تزا ده خبر كومن چه ده غوي ده خلا بده پريادون نستري كي اپا من خوی من غریبانان و کتا و برو در قیسه که چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم پخپل جون که دیسی اولو دوڑی نده خوڑلی چاگه دی چند شوی و میده شوی دی او در طریقه باو سر کونه کم چلی سهل رضیانو بی اولو باو اغیل با پوکه ورکو چی سبتی والوتو اغبا اغبا والوتو چند خونو چی پا غیبانی چند کده خو پوکے بے ورکو اس سب دلوتے ہیں والوتے سب پاتیشو بیا بے داغینا وہ بکوا چلے اوڑا بے واقعی کلو بے بچی دوڑی پخاولے داغینا بعد دانا اشنا حدیث تے وعن ابو حریرہ رضی اللہ عنہ ابو حریرہ رضی اللہ عنہ خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم او لیلہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یورزوتو یا دشپیووتو فإذا هو بأبي بكر وعمر رضي الله عنهما رسول الله صلى الله عليه وسلم وقت جيوكت أبو بكر الصديق وعمر رضي الله عنهما دمر روانت نقول تيجي ما أخرجكما من بيوتكما هذه الساعة فدي وقصك وجل كورن روتي بارقرس أقول تيجي الجوع يا رسول الله لوجي رويستيو ودي تقول إنتي داخد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه داغ إنسان دي جلال رضي تذكير بقران كي كده دي لوگي لاسه شبه كورن رواته عمر بن خطاب رضي الله عنه آغا إنسان رسول صلى الله عليه وسلم زمان بعد پیغمبری چاہتا ملاوه دي عمر دان با پیغمبر وي خو زمان بعد پیغمبری نشتی ويالجوع يا رسول الله
فالذي لم قسم يا رسول الله بدغ رويستيون الوجه رسول الله تقول وأنا والذي نفسي بيده لأخرجني الذي أخرجكما فاللامي لقسم يزم دغ خبر رويستي وكم جتاس رويستي دير وقت سڑے خوراکونه کی دی وقت پوری سڑے صبر کولیش و بیا اگر انسان کی طاقت ختم شی نو رسول زم صبر کڑے بے سوچ کڑے زیر شپی بوزم کچتا سو خوراک ملوش و دید وانم رو چی بیا رسول زمی قوم رازی فقاما مع دوان پاسی دا غزر لارو فاتا رجل من الانصار نو دیو انصاری کورتا ورلو فاذا هو لیس فی بیته نا پا کور کی نو لدينا دا فائدة چه دا دیسی انسان کورت سڑه ورتلیشی اگر که دا مخکین اول خبر نیور کرده چه تا تا پتی چه دا سڑه زمان پر اطلو خوشحالی بیس خبر نه تا یو مرگره خپل لیده تا تا پتی چه ده ما تا خوشحالی گی زمان قدر و احترام که مخکین اول تا مو آیا ورش بسی ورات ورطا کوا او چه تا تا پتی چه دا پلانه که زورشم بیا به دا مخ نبڑی والی او خپو بنایشی نکه چرته د تلو ضرورت را پیښ شي نو اول وته ووایه به زه درځم ځکه چې دا صفت الله په بعضو خلکو کې اچولی دی چې هغه هر راتلونکي ته خوشحاله وي دا اوس وګوره رسول الله سلم د دې سړي سره دومره محبت دی او پیژني چې دا سړی زموږ په تلو باندې نه خفه کېږي خفه کېده بر بلکې خوشحالېږي او داسې به کېږي فاذا هو ليس في بيته په کور کې نه و فلما راته المراه داغی دی بی بی اولی دو چی رسول سم دیو او وسر ابو بکر دو عمر دی وی مرحبا و اهلا پخیر آلی پخیر آلی دیسی اوچت انسان و رسول سم چی داغی کور تا ورزی دی اوچت انسان دی داغی بید اخبول خزی تربیت بم سنگ تربیت کرده کن مرحبا و اهلا یا رسول اللہ رازی رازی پخیر آلی رسول سم تی این فلان پلانی کم زی گیر نشتی وی ذهب يستعذب لنا الماء يا رسول الله تعالى پاکی اوبر اوڑی مگل رسکو دیکی دوی مفایده چی کل فتنه نجوڑی گی نو خزا دا خاون ملگرو تا پا خیر ویلشی اغوی تا دا بیٹک او دا دیری زی خویشی چی تا سو دلتا کینی دلتا صبرو که زمان خاون برایش زمان دیدی بازو خلکو دا غیرت پر سر اوڑی دلی پا کم جوڑی دلی پی سر منگ پختانا کور کی ڈیش اس خبرن نا کور کی دی انڈیا ڈمان گڑی دخ اس خبرن نا دا خوش جو بجا خز تنگی غریبا یو دی سڑو تا گوری جو وخی سرے وخی پاس کی یا جنکی تنگی کور کی یو دی انگریزانو تا دی ڈمانو تا گوری غریبی وخ پاس کی اکا چر تا دی سی خبرو تو کی چی شریعت آئی اجازت دور کھڑن بے سینہ ٹپوی را ٹپوی دا بار بار دا خبر کوم واللہ لازم کردی سی پختن نمستر گا سوزی دا پختو زر عالم او دا خپول اندیک دب چه کم پختو ده شریط خلابی او کم پختو بخپل زیکی نئی پختو اگر پختو منو چه ده قرآن و دیس را برابری چه نئی برابر پختو تپوز زمان خیامت پروز نکی گی ده شریط تپوز برا نکی نو ده سمر اوچت زنانه دی او ده سمر اوچت و انسانان و خزی دی و دی که بغیرت نئی غیرت ده دوی نیز ده کول پکار دی خدا پا ده شرط چه فتنتی نجوری گی نبیا یو خزا کمی علمه شی ور وطه که نو خزه اولا جواب ور کوله شی پا خیر و تویله شی دا و تویله شی چه خواهن می پلانی یا پلانی زیده تلیده او اگوی تا دا ناستی زیم خوه شی چه پلانی زیده که نه یا دلتا که نه یا دا غطرب تا که نه دیکی اس حراج نیشتی و ما دا خبرو کلا چه فتنه تی نجوڑی گی چه کلا فتنه جوڑی گی بیا نه وی اذ جا الانصاری پا دیکی اگر خاونی را گئی فنظر الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و صاحبی چیوی کتو رسول زم ناسی و ملگیری مناسی خوشحالی نوی سم والوات وی الحمدللہ ما احد اليوم اکرم اضیافا منی ننچی کم درانمی المانم فما بسی را گلی دیسی ازمکی بدمک پچا بسی ندی ورگلی نا دیکی دریم فائدہ دا میلمه دا میلمستیت طریقی ازدکا تا با نکی چی میلمه را گیا تا خلطم اوران کرده دا و مخد اوران کرده دا بیا را گیا ولی را گیا دا دوری الوپی بلگی و دیوری الوپی بلگی و اس بیا دیکھو پرونم را گیا دا بلوزم را گیا نا میلمه را شی
دیسی تندے جوڑ کے جی دے دا ملم سوال بیا رہش چیر پلانی بدی کور کی زما عزت زکا بسی بیا زما اس نے خوشحالی نے دا خبر اکڑا فانطلق فجاءهم بعذق فيه بسر وتمر ورطب لاړ نو یو غونچه کې راوړو د کجوري د ونې چې په هغې کې وچې لمدې کجوري پکې وې درې قسمه کجوري پکې وې دې راوړې رسول سم ته کېښودې مخې ته چې تاسو دې نه خوراک کوئ په دې کې تازه کجوري په دې کې وچې کجوري دا بگی پرتی لم دی کجوری دا بگیم دی فقال کلو یا رسول اللہ دا خوری او کیا نسو خوراکی شروع کو اخذ المدیہ اولار چانے روا غسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنسیتو کو ایاک والحلو آغا بیزا علالہ نکی چپی ورکی اولی ہاں ہاں استاسو فائدہ پکی دا استاسو خوراک پکی دے نو دا دیسے انسان دے چی دے با بچولا و خزیلا پرسوسم ترجیح ورکیس ساروی رسم لو علالکو فذبح لهم علالکو فاکلو من الشات ومن ذالک العذق وشربو رسوسم دا غوخ و خوڑا کجوری و خوڑی خوگی و بے وسکلی مالشو فلما انشبه وکلج مالشو ورو پوبو بانی مالشو قال رسول الله صلی الله علیه وسلم لی ابی بکر و عمر رضی الله عنهما رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر و عمر دوانو تو والذی نفسی بیده قلام القسم لتسألن عن هذا النعیم یوم القیامة لدین امتون بگرد اللہ تاسونا تپوس کی قیامة پوس اخرجكم من بيوتكم الجوع دلوقتي دلاسوي دكورون راوتي وي ثم لم ترجعوا حتى اصابكم هذا النعيم او بعد هذا وقت بوري كورتا واپس لان اللي جسو بوري دلالاني متونة دلقلون دي من تفوس كي رواه مسلم الحديث بسي مسلم كي چه ده دي غريبي دي جون توقر وپا دي حالاتو كي دوين تفوس كي نظمو طالب تفوس نكي يسي زمین دا بیشمار نعمتونه چی منگ سرده اولا منگ پی رازی نیو نور غارو دا لگ دی چی دیر شوی زمان تا استادا نصیحت تی چی پا لگ دنیا با نرازی شی دا رسول سم قیمتی نصیحت کن فی الدنیا کانک غریب پا دنیا کی دیسی اسی کلک ناشنا سرده یا پا لاربانی تیری دون کے سرده چرا مساپر یوزی کی سرده نلگی گزارک ہے کلی چی منگزو مکی تا مدینی تا یا بل خار تا زو پا سفر مانی نا پلار کی چی کلی دا غوالو دا کمرو والو دا سوخ دا پارا دمو پکی کو ناغا اکثر دیسی با بد حلی دا الارو دا کمری چی کمی خسوک دیل توجو نور کئی چا دیسی ویلی چیزان سرا کٹ سادر وڑم چیزی پا کٹونو بیا واچو یا دا قالین وین زما یا پاک کم یا دیسی ناو کسوک بکی دامو ہوئی چینا کمرہ خانہ دا ناقبل ہوتی مرا اسیم لگ وقت گینٹے تو دی ہو بیدی زوکا مدنشان دا اقبل جون تیرا ہوئی کسا کمی بکشتی او غریبی دا بانی اللہ را وستی دا و حالات تی تنگ شوی دی و شکر و باسد اللہ سعانت رب بان حالی که و بزرگی دا ساتھ تی مسیح و مساپر ماسی بتی مزاما مالدارم دا خورو تا دڑا لگئی او غریبم دا خورو تا دڑا لگئی خود دی یو سو اسباب دی چکل تا پاقی بانی عملو کو نو پتا که بدا قناعت تا صفت دن نرازی زلی تا پتا دی که اصول زکر کوم که پورشو پورشو که پورا نشو نو پر روان درس که بدا بیان کما لگه چی وقت لگ پاتی ره و یو سبب دوا که دیشی چی بیانش اولنه سبب پوخ ایمان پا دیبانی چی رزق ورکون که سوک ته اللہ سبحانه وتعالی دی درست پتا که دا قناعت تا صفت دن نرازی او دا ایمان استا چه اللہ سبحانه وتعالی دا ارزاق لکلی دی دا دین مخ که چه دا انسانانی بلا کلی این مخ که اللہ سبحانه وتعالی دا رزق تقسیم کلی چه دا استا عقیده او دا دی عقیده چه دا آغا وقت پوری او سڑه نیشی مرکی دی چه سو پوری خپل رزق نی پورا کلی نبیو بتا که سبب ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتین اللہ رزق ورکون که دا زمانی طول بخلا بانی دا زینا سوگ انکار نکے خوب یا عملی جوان تیچیو گر آگا کم زوره بخلاوی اللہ رزق ورکون که دا دلوگی نمارشو
په خوله وی الله رزق ورکوونکی کې رسل او توګه تو نو ته به حیران شي نو وی یو سو کوي بل څه. رسول صلی الله حدیث کې وی د جابر بن عبدالله رضی الله عنهما روایت ته امام ابن ماجه رحم الله راول دي رسول الله صلی الله علیه و آله الناس اتقوا الله واجملوا في الطلب اي خلقوا الله نه ویری او کریزق گټی نو په خطرې په گټی یعنی مزدوری کوي کوشش او مهنت کوي خو په خطرېقه یعنی حلال او حرام ته بگی ګوري چته الله بندگی دې نه خراب پنه شي چته بی دیني ته بگی وانه وړي چته الله د دشمنانو سره بگی دوستی نه ونه کوي ډیره خبره بگی دې نه راځي نوی دا دی خیال کوئی بیوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم دایت ساتی فا این نفس لن تموت دا اگر وقت بوری و نفس نیشی مر که دی جسو بوری خپل رزق نی گتل یا خپل رزق نی خوڑا دی خودو ما حل و دعو ما حرم اگر اخری چا اللہ حلال کری دی و چی سی حرم کری دی غپری دی نبیا اولی منگ دا چگی و اولی بیا منگ دا پریادو نکو اولی نرازی کی و بدیوان زیتا استاد عامر بن عبد القيس رضي الله عنه ناشنا خبرت او سجلكم ودا نسر په دې زړه ولیکي وي اربع ايات من كتاب الله سلور ايتوني د الله په کتاب کې که سحر دی وي نبي به دې پروا نه چې ورځ دې څنګه تیر شو د شپې دی وي هیڅ پروا به نه چې شپه دې څنګه و د سلور ايتوني ډیر ناشنا ايتوني او وګورئ کوله کولنی ايت ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده الله چې چا باندې خپل سره رحمت را وری نو څوک من کولای نشي او چې الله یې من کینو څوک کولا وهلی نشي سمه ناشنا ایت چې الله چاله سور کوي نو څوک من کولای نشي او چې الله یې د چا نه من کی نو څوک ورکولای نشي دا اولنی آیت دویم آیت و ان یریدک بخیر فلا راد لفضله یصیب به من یشاء من عباده الله چې د چا لپاره د خیر او د خیګړې ردو کی نو څوک واپس کولای نشي او د الله مرضی دې چاله ورکړي دویم آیت دریم وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها الله وي پس مکه باندې چې سمر زند سری ګرځي او صاحب کی د رزق په ما باندې الله وي په ما إلا على الله رزقها بیا سلورم آیت سيجعل الله بعد عسر يسرا زرد چې الله به تنگسیانه بعد پر اختیار راولي او زرد چې الله به سختی نه بعد راحت راولي دا سلور ایتونه سبحان الله سنا شنا ایتونه درجه مکړي چې دا سلورونه ته تیاری نه توبه پس خپش چې دا سلورونه ته تیاری نه توبه ګیلو شکیو کی چرا سلور ورته تیادی نن ته بتنګ شي البته مسله زموږ درې چې موږ د قران او حدیث نه لري شي یو کله چې انسان د قران او حدیث نه لري شي او د شریعت نه لري شي نو داغه جون به برکت شي کمال وسریم کمال یو کني په دوه حالت کې بیا دې مړی نه نو دا یو سبب دی چې کله ته په دې باندې عمل وکړو نو الله سبحانه وتعالى پتا کې د قناعت ته صفت پیدا کوي دویم او د اخر نه ذکر کو دویم سبب چې یو بنده دا خبر په زړه کې ساتي او په مخه ته کوي چې د دنیا اخر نه انجام چې لغه ختمې دي او د فنا کې دي نو مالدار دی په مالداري نه خوشحالي او غریب دی په غریبۍ نه خفه کیږي ځکه چې شرطه غریبۍ همیشه نه پاتې شي او نو چرته مالداری همیشه پاتې شوی ډیر مالداران چې غوی سوکو د مخملو په تلاینو کې به غوی د کیدو د سپینو زرو د سرو زرو په ګیلاسونو په لوښو کې به غوی خوراک سخاک کو ضرور ضرور خلک به د غوی په مخ کې کمزوري هغه خلک الله سبحانه وتعالی په غار سره بدل کړو دیسې غریبۍ پیران دیسې غریبۍ پیران چې به ته د ونو د پانی کومې لوښې په دې به شکر وېستو او دغه شن غریبینه پاتې کیږي همیشه
دیش غریبانان بوینی او دیش غریبانان بدلی دلی چی اگوی سر دورز پورز کی دی یو ٹیم خوراک نی یو ٹیم او اللہ سبحانه وتعالی ردیس مالداری ورکی چی لغون ناشنا نعمتون پی اللہ سبحانه وتعالی رو ورائی نچرت نمالداری میشه پاتی شوید و نغریبی او دا مالدارم مڑکی گی و غریبم مڑکی نبی صلی اللہ تا پا دی سوچونو کی و پا دی فکر کی زما قبر ستا قبر دا یو شانده دا غریب قبر دا مالدار قبر یو شانده دا تور و دا سفین قبر یو شانده نسب زورور دی قوم زورور دی او چی کم دا نسب نکم زور دی قبرونه یو شانده او با دی سیزا نویس پا دی بانی سوچ و فکر مکوه دا کم حالات چی بتا دیده با اللہ سعود رسکی بدل بیگی وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ اللہ وی دا ورزی دیزه گرزوم را گرزوم دا ورزی بمو گرزی بلنا چی دا رسول سم دا حالتا سو وردو کن انشاءاللہ پر روان درس کی دا غین پر ورست درس کی بیجی بلکم درسی دا رسول سم نور حالات با صحابه کرام بیان کی تا سو بے وردو او بیدا صحابه کرام و حالات بمتا سو وردو چاگا مؤلف رحم اللہ روایتون را وردی ناشنا جون اگوی تیر کرده او صبری کرده نو موتالم بکاره چه صبرو کو او دا اللہ نخو امیدون ساته زکر چه دا اللہ نسنگ امید ساته دا خشان بس رکی کتر اللہ ندا امید ساته چه اللہ بزما حالات خکی اللہ بے خکی او چه دا امیدون ساته چه اللہ منگتا نگوری او دا منگا حالات نخکی دا باس خلق علیت باللہ دا خبری اللہ یک خشان پریدی اللہ سبحانه تعالی باقی چی کم حدیثون دی اغبم بیانو او دو اسباب منگ بیان کرو دا قناعات تراتلو یو دا چی پوخ ایمان چی رزق اللہ ورکی او دویم دا چی دا قیده پزرک ساتل و میشمخی تساتل چی دنیا ادی آخرانی انجام آگا ختمی دون کی دا او انشاءاللہ باقی اسباب من پر روان درس کے بیان کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگ کی دا قناعات تا صفت پیدا کی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ پلک دنیا بانی رازی کی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ تا پلک دنیا کی برکت واچی او اللہ سبحانه وتعالی دی منگ لدوم را دنیا را کی چی زمنگ دا جون پا کی پا حیاء و پا عزت سر تیرش او اللہ سبحانه وتعالی دا آغا مال نا و دا آغا دنیا نا منگ ساتی چی لاغی دلس زمنگ آخرت خرابی گی هذا واللہ عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین